خدا څومره چې ملدارن زین وکنه او په یو غرونو کې ځاله کور ساسکړي په ګوتو کې پک پټه دا څوک دې ودا ټیکه دا حاضر به خدا په چکرې واخلي نو دا قرنګ کار کار پوری دا کار کې تا 8000 هم پاتې کې دي شي 7000 هم پاتې کې دي شي 15000 هم پاتې کې دي شي سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ما ورته نن لاسونه راغړې دي کنستراکشن کې تاسو بزنس ایډیا غواړی نو مکسچر روزګار تاسو څنګه کولای شئ مکسچر لګېری او سیب را سره دی په ټول روزګارم پویومه چې مکسچر تاسو څنګه اخیستې شي فائدې شته نشته مسلمانان سے شیئر کچھ فائدہ ٹھولی کو تیل بھائی دے کی ہاں جو رکھی ہے جلا چار سادی دس لا اسی سنگے دادا تو جتا سو مکسچر دی الحمدللہ درے مکسچر درے مکسچر دی او پتہ او اس نہیں مکسچر کتا سو کسان لگی دا کا سان دا کا سان دی تر خپل ور نه اله ونه خري کړه هغه سره نه خي هغه سره نه خي یعنی اته نور روزګار لته نه تاسو نه کوي تر روزګار کې په یو مکسچر کې تاسو ته نور لګي ته په خپل هم لګي نو مطلب دا دی چې 8 نه 24 سلیریش کسان سلیریش خندان نه دی روزګار لته نه تاسو ته وي د روزګار برکات دا مرګري په دې لیکو یو ساحل وي دا ته وایا مکسچر ګران دي کارځان دي مکسچر یو ګران دی چې پنځه دغه تقریبا پورا سیټ پورې 15 لک په خاطر دی دا تا چې کوم شاته مکسچر دا تقریبا 900 روپۍ یار پورا سیټ پورې دغه ترام به ګریپ هم پکې 15 لک روپۍ ستور راځي ها 15 لک باندې پورا سیټ دی او یو په سیټ کې به صحیح دا ټیټر ساس دی ترام به ګریپ او یو او مکسچر دی پکې مکسچر به تقریبا 200 مکسچر دی 5 لک روپۍ دی 5 لک روپۍ لک ټیټر هم د 5 لک په شروع دی او 5 لک نمبر دی او باقی هغه مخامخ چخکاري ورته سړو ته راوړم هغه څه دی لفت طالب ګران دی کارزان دی جرا 3.5 4 لک پورې زمي راځي 3.5 4 لک پورې تلې پروتول وګی دا تا خبره 5 لک پورې پورا سیټ یو می دا وی کیدا چې راو تاسو بنیادونه ډکوي دی مرګو ته نیو کوټه دا تاسو کم کم کورنه مکسچر باندې کوي مکسچر باندې بنیادونه کوو لینټرې کوو د شټرنګ کار راځي شټرنګ والا مرګري برا سره یو خاجي د خلک پرشونه چي یا د خلک تیار چا توا چي یغي د خاور خي چي یبي کنکریټ کوي سیمټو یار یو کاری لکه سیډوال کې یار یو کار کوي که کم کټ کاری ته مکسچر لې او سیمټو یار یو کاری لکه ډیر کاری بس سیمټو بس مکسچر باندې کوو ستا درې مکسچرې نانن لګې دي کنه یو لګې دي په شو نه شو کړې ټوې دي درې واړه لګې دي چټي دې سپ اوراس کاوي یار چټي کو بګینی بس چټي ولا چټي بګینی نه کوي چټي بګینی څه نه دي دا راته وای چې په جمع یو غوړې یو لنګې د کې کې جمع کې کار کم وړې کې ډېری نه نه بس یو شان ټوټینګ دی بس دا بګینی چې ګرمي دی یو شان کار روان دی یو شان کار روان دی او کار یو شان روان دی اته جو کار ټول په ټیکا باندې نه صحیح کار بس موږ د ټیکا واخلې بس بنیادونه ور راکو بنیادونه ټیکي د دې ټیکي حساب سي یار بس دا وژو کار ته وګورو لکه په تباده پورې خبرې ځنه په کم ځنه ډېری کار ته وګورو کا څه خبره کوي او کار مو کار ولا تل وړي بس نه چر هوغه کنا باغ دې ساده او ریټ دې ولا شل روپۍ ور کړی څه دا کار وکتل وړي او کار وکتل وړي سایل به پرې می پوهه کا ټریکټر فار چاته په د کم کم نه کې ملاویږي دا مکسچر او کم چې کستارا بل لگا خېستې دې دا لفت دا کم چې ملاوی په یادوم چې نه وې نه وړلې نه یا یوزان نه سو ګلی په مان بل دا به پاریان یو زم شته په خبر کې مشته حبي پاریانو بند شره دي چې نارین شتاري او به پاریان یو جوړه یو مته هغه ټول پیسې نغدي غواړي کده څه کولای شي نغدي ورکاو څه نه نه زه ټول نغدي غواړي ټول نغدي غواړي او یا دا که چې یو یونټ برابرې 15 لس لاکه به برابرې چې نه بیا غری بیا خبر او پجی سمور ورو ورو درمیا نه چې کې میره غو درمیا نه بد اخلي او بیا خو پجی دې تک خبر وکړي لیبر پکې دا ملاوي کې تاسو دا ټچ ری ګولر ته مو کوټه چې لیبر مو تاو دیو دا کدا تا سره ګولر لګي دا مو سره ګولر لګي او سکار سره لګي دا ټینشن فری پیکج دی نه نه بس ټینشن بس دا راځي ته پکې کارټن نه چلے کته ورته خپل کړو کړو ګن سړی سلانجهونه کې د څه دا نه نه کارټن پکې نه سره خپل وکړ ځکه اوسه کې ګرځو سلانجهونه کارټن کو بازه کنه کې دستنن ولاړې ما ته ګور ساحل په جما په کارټن سره شوی په څوک د دی وای چې راځه کارټن واچو مو ګرځم نو به دا روزګار مکوې د څه دا نه نه بیا بل څه کار کوي به بارګین کار کوي نور څه کار کوي دې کې کارټنو کار نکړي او به د مکسچر به پاره انچې د څه دا او به دا چې کوم دې لفتونه خرڅاو او کې مزوري کې مکسر کار کنه خو ستاسو بیا بس خاو کې ګر او که خاو کې نه ګر دلته کان دې راسته نوم لچو ور دغه ځامې ور او مزوره بیا کار دی نه کې با پاو کپړو ګر دې بیا کار دی نه کې وځای نه کې په پاو سایل به څومره وخت را روزګار کې یار زما 14 سال دا نمبر خو مرګر لوړ کې چې دا سیس لګي چې تاسو را بيته کې تاسو پیدا وو 0300 جز نمبر 0300 8167440 کار په کاری مکسچر په کاری یا مشوره کولې سیل به هر څه پری مشوره دا ورکوب چې کاری مو دا نمبر دی را پته دې کار څه ته نه شروع کړو دشته به وې صاحب
سجی سیټ پراته نه کاری نه سیټ نه یم پلان دی بسم الله کړو بس یاري مزدوري هم کومه نه بس یاري مزدوري نه دی ته و کی پیسې ځان له بس چلا نه په مکسچر و ځان په مکسچر په پارټنرشپ کې بیا ځان خپل و تا اول دی پارټنرشپ کې وځي ځان طریقه راځه اجا پارټنرشپ کې دی پارټنرشپ ساحل بھائی یہ کسی لگ استعمال سے یار استعمال سے ہوجاری مشینری نہ بیا کرے بیکار مشینری ٹینشن نہیں کنا ٹینشن یو کار سے نو باسی سینٹر کاری اخو سیمٹو کاری چ ڈکٹری میڈی روجن بیا انٹرن خرابی کرے کاری بیا خرابی کی سیمٹو او فائدہ خو علی کنا چ نکتا کار نہ بیسے تو مزدوری وکے بس دا الحمدللہ بس نہ مکسر نہ بیا کار باسی بیکار باسی اپ دوری دیڑی برابر ہے او تا تم خلق ٹھیک دار وی ساحل بھائی مخلوق لگے رے ساحل بھائی چسنی رشتہ را کسان تاک پکم پر روزگار کری اور تو پک روپے ام گٹھا ہوا نکی اور آخرت دا پارستا دا گٹا پورا را چطر آگوی خیال رسا دی اور آگوی رزق اللہ تارا تا سکانے گی تا جو کلارے چپ روپے مونا گٹھائی اور آخرت پھم پکے وہ گٹھا کرا ناکم کاری چکو دا دا نیولیو تقریبا پا 20,000 روپے اور دا ٹول خرچی چما پی ساپ تقریبا 12,000 رات لی 8,000 روپے ورته سپا په دې کار کې پاتې کیدلی نو به په کار کار پسیدا نو د پ چکر و خو نو ټول کسان لګي روري مرسه لګي سیدا خو د پ چکر و خلی نو دا قرنګ کار کار پوری د کار کې تا ته 8,000 روپے پاتې کیدې شي 6,000 روپے کیدې شي 10,000 روپے پاتې کیدې شي 15,000 روپے پاتې کیدې شي د یو ورځ تا کار ونیو خدي په دې سړی رنگ کې سرخې ډیر دا ټیکه دا ډیر مالدار دی تانه کې څنګه دا اوس پیسو والا دی نه ښه دا غټ ټیکه دا دی دا دې نه ټیکه نیولې د سرا اه بیا و خو خو دا څه کې نه نو سره نه دې مره کې دا دې کې دې دې کار کوم دې نو سره نه ستالې ته نه